هلګر مسلمانان خو دی او بیا جمعات کې شوی دا نن دراشه دی لره ها غاټی نه څه واه دا ورته پیډیو دا هغه لګی څه مدینه ودی د څه بسې د ودی هغه دی کی هغه سر د لارې څه باندې سره ولا हम लोग को टिकटॉक के जोड़े आओ अपन क्या तो पूरी वीडियो में